د زامبې د نوم په اورېدلو ستاسو ذهن ته څه راځي؟ دا چې د زامبې رحمه الله د نوم او څهرې د مسخه کولو دپاره څومره هڅې سوي، نن به په دې انځوریزه کې ورباندې پوه سئ. زامبې رحمه الله په برازیل کې د اسلام یو ستر سپاه سالار و چې په نوم یې د برازیل اسلامي دولت ودان و. ممکن تر ننه د دې ویده امت 90% برخې د برازیل د اسلامي دولت په اړه هیڅ نه وي اورېدلې، مګر نو دا خبره باید پټه پاته نسي چې د دې امت اسلافو د نړۍ په شرق او غرب کې داسې کارنامې ترسره کړي چې په اسلامي تاریخ کې د ویاړ له اصلي سببونو څخه یې شمیرلی سو. نو د دې وخت را رسېدلی دی چې د معاصر نړۍ د فکري استعمار د مرکز هالیوډ اصلي څهره او له مسلمان امت سره د دوی تلپاتې دښمني واضحه او روښانه سي. هالیوډ او بالیوډ هغه نړیوال شیطاني مرکزونه دي چې د مسلمان ملت په دښمنۍ کې تر نورو یو قدم مخته دي او زموږ د اسلافو پر نوم او حیثیت یې ستر داغونه لګولي دي. دا چې د برازیل د اسلامي دولت د اتل څهره دوی په کوم شکل مسخه کړي او موږ ته یې راپېژندلې ده، دا به د دې لیکنې وروستۍ برخې ته پرېږدو ترڅو لا ښه ورباندې وپوهیږو. دا مړ ژوند امت تل داسې مړ ژوند نه و. د دې امت د سپاه سالارانو آسونه به یو ځای د آرام سمندر پر غاړه وبڅکلې او بل ځای به یې د سلطنت، راج او دبدبې شاهین د قفقاز او اوسنۍ کرمیا په هسکو کې پرواز کاوه. آرام سمندر له خپل ټول پراخوالي سره بیا هم په دې ونه توانید چې د اسلام په مخ کې خنډ وګرځي. کله چې عقبه بن نافع رضی الله عنه غربي افریقا فتح کړه، نو د آرام سمندر پر غاړه ودرېد او ویل ای الله جل جلاله، که زه پوهېدای چې له دې پراخو اوبو هغې خواته به هم ستا بندګان اوسیږي، نو زه به له دې اوبو تېر سوی وم او ستا دین به مې تر هغو رسولی و. له دې پیښې نږدې 1000 کلونه اوښتي وو چې د عقبه بن نافع رضی الله عنه د لاس کرل سوي نیالګي له دې اوبو واوښتل. د دې لپاره چې د دې قهرمانانو د کارنامو ښه درک وکړی سو، راځئ یو څو قدمه شاته ولاړ سو ترڅو موږ ته د دې حالاتو مخینه څرګنده سي. د امریکا د کشف سره یو ځای هلته د مسلمانانو قدم ور رسېدلی دی، خو د افسوس ځای دی چې درسي نصابونو کې موږ ته کریسټف کولمب او امریکو سپوچي راپېژندل کیږي، مګر یوه ورځ هم چا د کوم مسلمان وګړي یادونه دلته ونه کړه. کله چې د کابرال کښتۍ د برازیل په ساحل کې لنګر واچاوه، نو له دوی سره مشهور مسلمان او تجربه لرونکي ماڼوګان هم موجود وو، لکه شهاب الدین بن ماجد او موسی بن ساطح. مشهور برازیلي مورخ جواکین هیبیرو ویلي دي پرتګالیان د مسلمانانو ماڼوګانو کښتۍ چلوونکو په مرسته برازیل ته راورسېدل، چې دا مسلمانان په کښتۍ چلونه کې له اندازې زیات ماهرین او ځانګړي خلک وو. وروسته تر هغه چې سپین پوستي اروپایان امریکا ته دننه سول، نو هغوی دا نوې ځمکې داسې یو تر بله سره تقسیم کړې. شمالي امریکا د فرانسې او انګلستان په برخه سول، جنوبي امریکا د اسپانیا او پرتګال په ولکه کې راغلل. د فرانسې او برتانیا ځواکونو غوښتل چې په شمالي امریکا کې دایمي هستوګن سي، خو بالعکس د اسپانیا او پرتګال پوځونو دلته همیشنی واک او استوګنځای نه غوښت، ځکه یې ځان ته دا شعار وګرځاوه چې مړ یې کړه مال یې غنیمت کړه، بیا یې له دې ځای څخه پرتګال هسپانیا ته نقل کړه. بیا ځل هسپانیا او برازیل په خپلو کې تقسیمات وکړل. د برازیل زرخیزه ځمکه د پرتګال برخه وټاکل سوه او پاتې نور هیوادونه د اسپانیا تر سلطې لاندې سول. پرتګالي عیسویانو خپل کار پیل کړ او د برازیلي اوسېدونکو هموژنه یې پیل کړه، د دې لپاره چې هغوی د برازیل څخه د مال، دولت او سرو زرو اهرامونه پرتګال ته نقل کړي، نو دوی زیات شمیر غلامانو ته ضرورت حس کړ. نو د اسلام ابدي دښمنانو د افریقا په غربي سواحلو کې پر ضعیفو مسلمانانو د شپې له مخې تهاجمي حملې پیل کړې، ترڅو دوی لومړی په کښتیو کې اسیران او بیا د انتقال په پروسه کې د غلامانو کار ورځنې واخلي. دوی بل امن څخه پر یو ډک کلي یا ښارګوټي باندې د شپې حمله وکړه او ټول به یې اسیران کړل، چې له 40 کلونو څخه په کمه موده کې پرتګالي عیسویانو 14,000 مسلمانان اختطاف کړل. د لومړي ځل لپاره په کال 1523 میلادي کې د مسلمانانو غلامانو ډلې برازیل ته ورسېدلې. وروسته پرتګالي اختطافګرو دا شمیره نور هم پورته کړه، تر دې چې تنها له انګولا هیواد څخه 642,000 زنجي مسلمانان د اسیرانو په شکل برازیل ته نقل سول. د اسیرانو د انتقال پروسه ډېره په بې رحمۍ ترسره کېدله. بندیان به لومړی د کښتیو په لاندنیو خونو کې
د اوسپنې په ځنځیرونو وتړل سول، او که کوم اسیر به مزاحمت وکړ یا به په کوم مرض اخته سو نو هغه به یې سمندر ته وغورځاوه. د برازیل په موزیم کې د ځینو تاریخي نسخو له لیکنو څخه داسې معلومیږي هغه کسان چې د غلامانو په شکل کې له افریقا څخه برازیل ته راوړل سول د هغوی زیاته برخه مسلمانان وو چې په عربي ژبه به یې د قرآن کریم تلاوت کاوه. په دوی کې به ځینو کسانو په دوامداره توګه د اسلام د دین مبادی او احکام او ځینې اصول نور غلامانو ته ورزده کول. د دې غلامانو پر وړاندې د سرغړونې په صورت کې یا هم ځینې وخت بې سببه وحشیانه شکنجه هم ترسره کېدله، لکه وهل، سوځول او تر دې چې جنسي ځورونه به ورکول کېدله. له دې غلامانو څخه به ځینې ځنګلونو او غرونو ته تښتېدل چې وروسته د دوی او د سپین پوستو ترمنځ یو شمېر کوچني جنګونه هم ترسره سول، او طبعا چې بریا به د سپین پوستو پرتګالي عیسویان وه، ځکه هغوی د یو سلامت منظم پوځ او وسایلو درلودونکي وو. په کال 1405 میلادي کې پالمارس هم یو د تښتېدلو مسلمانانو غلامانو له سترو مرکزونو څخه شمیرل کېده چې نږدې 10,000 تښتېدلي مسلمانانو هلته ژوند کاوه. همدا د اسلامي دولت د مؤسس او د اسلامي تاریخ یو له سترو قهرمانانو څخه د اتل جانګا زامبي د راښکاره کېدلو ځای دی. د پالمارس مشر د جانګا زامبي ماما جانګا زامبا و چې هغه وخت به ځوان زامبي له خپل ماما سره یو ځای د عیسویانو پر خلاف جګړو کې برخه اخیستله. زامبا د دومره قوي حوصلې څښتن نه و، نو ځکه یې د څو جګړو څخه وروسته له پرتګالیانو سره یو تړون لاسلیک کړ. په ښکاره پکې د مسلمانانو ماتې نغښتې وه. زامبي د خپل ماما پر خلاف احتجاج وکړ او غږ یې تاثیر هم وکړ. زیات کسان د ده هم نظره سول چې تړون باید لغوه سي. بالاخره څه وخت وروسته زامبا له دې نړۍ څخه رخصت سو او تړونلیک خپله مات سو. له دې مسلمانانو سره وروسته ځینې د برازیل اصلي اوسیدونکي او ضعیف سپین پوستي هم یو ځای سول. پرتګالیانو دا تښتېدلي مسلمانان او د دوی ملګري تر هغو وځپل تر دې چې ډاډه سول چې نور د سر پورته کولو نه دي. خو الله جل جلاله په دې ایرو کې یو تازه سپرغۍ پیدا کړه چې لمبیا یې نږدې د برازیل هرې څنډې ته ورسېدې. هغه سپرغۍ جانګا زامبي و چې د خپل قوي جسم او ځیرکتیا له کبله په ځوانۍ کې د یوه جنګي امیر په حیث پیژندل کېده. ویل کېږي چې زامبي له یو شمېر اسیر شویو دیني علماو او مشرانو سره پر نورو غلامانو پټ وګرځېده. د هغوی خیمو ته به ورتلل، د هغوی سره به کېناستل او هغوی ته به یې د اسلام، قرآن، سالمې عقیدې او حریت د مضمون درس ورکاوه. کله چې د دې دعوتونو په نتیجه کې د زامبي پیروان زیات سول، په کال 1443 میلادي کې د برازیل اسلامي دولت په نوم خپل دولت په پالمارس کې اعلان کړ. له دې سره پرتګالیانو د دې نوي تشکیل شوي اسلامي دولت پر خلاف جګړه شروع کړه چې اسلامي پوځونو یو پر بل پسې بریاوې ترلاسه کړې، تر دې چې اسلامي دولت په کم وخت کې پراخه او ستره ساحه ونیوله. د اسلامي دولت مرکز پالمارس په طبیعي توګه غني و چې د خلکو اقتصادي ضرورتونه ورڅخه پوره کېدلی سو. همداراز د اسلامي دولت له حاکمیت لاندې ټولو ساحو کې قوانین او مقررات وضع شوي وو چې تر ډیره د افریقایي حاکمانو د تګلارې سره مشابه وو. ځینې تاریخي نسخې دا یادونه هم کوي چې جانګا زامبي د خپل سلطنت په داخل کې ځینې حدود هم پلي کړل چې د غلا او زنا حدود یې د یادونې وړ دي. زامبي یو قوي پوځ تشکیل کړ او ستر برجونه یې ودان کړل ترڅو له هرې تهاجمي حملې سره مقابله وکړای شي. د زامبي په دوران کې پالمارس خپلې بهترینې شپې او ورځې تجربه کولې. اسلامي دولت پراخې ساحې تر خپلې سلطې لاندې راوستلې او له پرتګالیانو سره یې بې شمېره لویې او وړې جګړې وکړې، تر دې چې د باهایا ولایت نږدې 20 مهمې نقطې هم د اسلامي دولت لاسته ورغللې. د اسلامي دولت دعوت کوونکو شپه ورځ پر ځان یوه کړه او د سالمې عقیدې او حریت طرف ته یې بلنه ورکوله. په کال 1488 میلادي کې د اسلامي دولت او پرتګالیانو ترمنځ هغه سترې جګړې پیل شوې چې لسګونه کاله یې دوام وکړ. د سپین پوستو امپراتور خپله په دې جګړو کې د شرکت پرېکړه وکړه او غوښتل یې مخکې له دې چې دا نوی اسلامي دولت پراختیا ومومي نابود او له منځه یې یوسي. په همدې وجه یې خپله ټول ځواک د بحر له لارې د برازیل پر طرف روان کړ. د دې لپاره چې د اسلامي دولت ویاړلي ځوانان الله جل جلاله یو په بل پسې خپل ځان ته وروغواړي او د دنیا له مصیبتونو او مشکلاتو څخه یې د تل لپاره خلاص کړ. په کال 1495 کې د اسلامي دولت مؤسس او بنیاد ایښودونکي جانګا زامبي په یوه معرکه کې په یوه پښه
سخت ټپي سو. پالمارس نږدې د سقوط سره مخ و، مګر جان ګازامبي بیا هم خپل مورال له لاسه نه و ورکړی او د محکم دیوال په څیر به هر ځای د پرتګالي عیسویانو مخ ته ولاړ و، تر دې چې پرتګالیانو د ده په نږدې کسانو کې یو خاین وموند او جان ګازامبي د پرتګالیانو سره اسیر سو. پرتګالي عیسویانو د خپل ټول عمر حسادت او کینه اسیر زامبي ته ساتلې وه، چې د 1495 میلادي کال د نومبر پر 20 ورځ یې لومړی د اسلامي دولت د دې سرلوړي اتل څخه سر قلم کړ او بیا یې د حضرت حمزه بن عبدالمطلب رضی الله عنه په شان د هغه غوږونه او پوزه ورڅخه پرې کړل. انا لله و انا الیه راجعون. تر دې وروسته د زامبي رحمه الله سر د اسلامي دولت په ټولو ښارونو وګرځاوه، د دې لپاره چې په راتلونکي کې خلک له بغاوت او مقاومت څخه وویریږي. معتصبو عیسویانو په دې هم اکتفا ونه کړه، د جان ګازامبي مخ یې لومړی د کباب په شکل وسوځاوه او بیا یې د زامبي نوم پر هغه مړو باندې کېښود چې د تور سحر په وسیله له قبرونو څخه راوځي او مخونه یې مسخ سوي وي. د دې لپاره چې اسلامي امت بیا کوم زامبي پیدا نه کړي، نو ځکه یې د زامبي شخصیت داسې تحریف کړ چې ټولو ته د کرکې وړ معلوم سي. په برازیل کې اسلامي دولت څه باندې 50 کلونه په سرلوړۍ او عدالت او عزت کې تیر کړل. نن هم هر کال د نومبر پر 20 باندې برازیل کې یو ملي جشن جوړیږي چې په دې جشن کې افریقایي مسلمانان غلامان د برازیل د ازادۍ او حریت سمبول ګڼل کیږي. درنو اوریدونکو، اوس به پوه سوي یاست چې هالیووډ د دې ستر اسلامي او انقلابي قائد روښانه څهره څنګه مسخه کړې ده. هالیووډ په لسګونه داسې فلمونه جوړ کړل چې د زامبي په نوم له قبرونو څخه راپورته سوي مړه انسانان پکې ښکاري چې له څهرو یې وحشت او حیوانیت ښکاریږي. د اسلامي امت د ځوان قشر نږدې 80 سلنه ځوانان نن د زامبي د نوم اوریدلو سره د هالیووډ دا مسخه سوي څهرې په خپل ذهن کې ویني او فقط تر 10% ممکن د جان ګازامبي رحمه الله پر ویاړلي تاریخ خبر وي او افتخار پرې وکړي، مګر نور ټول ناخبره دي. راځي چې نور په ټول توان خپل قلمونه وڅرخو او د دې ویاړلي امت ویاړلي تاریخ د ټولو مخ ته رابرسېره کړو. لرې نه ده چې الله جل جلاله د دې امت په ځوان قشر کې یو ځل بیا افریقایي النسل مسلمان غلام جان ګازامبي رحمه الله د دنیا په هر ګوټ کې پیدا کړي، د امت د برم د اعادې په هیله. دا لیکنه چې د برازیل اسلامي دولت په نوم ده او لیکوال محترم الیاس عمر دی، تر لوستلو وروسته یې ما پرېکړه وکړل چې زه یې په انځوریزه بڼه تاسو ته وړاندې کړم چې له نیکه مرغه دا مسؤلیت مې په ښه ډول ترسره کړ. تر نورو پورې رسول یې ستاسو مسؤلیت دی. راتلونکی انځوریز به انشاءالله د واتیکان د یوه داسې کتابتون په اړه وي چې پټ رازونه یې د زرګونو کلونو په تېرېدلو سره بیا هم پټ پاته دي. دا چې دا رازونه څه دي، نو راتلونکی انځوریزه مه هېروئ.